یو خکلی براتلو په دغه لار لکه دمار زه هم ورته په لار کې پروتم زار لکه دمار رقیبه منګری دی سم ټکونه پی در کوم ساتلی مې دی ځان له ښکلی یار لکه دمار او تا نه راکوي جرګه ورپسې نه درلیږم ګرانې تا نه راکوي جرګه ورپسې نه درلیږم ګرانې ستا کور کې دغه ستا سپینګیری پلار لکه دمار.